میزوري په هنتون کې د افغان محصلینو په نوښت دغه بحث په دې ورټولو چې افغانان رښتیا هم له کلتوري او دینی اړخه د نجونو له تعلیم سره ستونزه لري او که صرف طالبان دي چې دغه مسله راپورته کړي. افغان لیکوال او سیاسي مبصر نجیب ننګیال د دغه بحث په وینا والو کې و. هغه ویل طالبان دي چې غواړي ښځینه طبقه محرومه او بې سواده وساتي. خو رښتیا دا ده چې د افغانستان ټولنه د ښځو د زده کړو د ښځو د کار مخالفه ټولنه نه ده. موږ په تېره یوه پیړۍ کې مختلف نظامونه لیدلي دي او هیڅ نظام د طالبانو نه پرته څوک نشي ثابتولی چې هغه دې هلته د قوانین د ښځو د زده کړو خلاف ول، د کار خلاف ول، یا ټولنه د هغوی د کار په وړاندې غبرګونې درلودلی، راپورته شوی وي، احتجاج یې کړی وي، او یا د اقل یو عادي اعتراض هم نه دی ثبت کړی. هغه ویل چې په دا تیر جمهوري نظام کې تر 3.5 میلیونه ښځینه ښوونځیو او پوهنتونونو ته تللې او لویه برخه پر روزګار وه، مګر طالبان دي چې د امرستاني په نامه افغان جونې او زده کوونکي محرومي کړي. د دغه بحث دوه نور ویناوال لیمه شیرزاد او انجینر سرفراز چې افغانستان کې له کلتوري او دینی اړخه د ښځینه او زده کړو په تړاو وغږېدل، ویل یې که د ښځینه او له تعلیم سره ستونزه لرلی نو د پکتیکا میاخان به خپلې لوڼې 12 کیلومتره پیاده ښوونځي ته نه بیولې. دغه بحث ته له افغانانو سره سره ځینې امریکایان او د نورو هیوادونو خلک هم ورغلي و، او ځینو یې د افغان کلتور او اسلامي اړخه د زده کړو په تړاو پوښتنې هم وکړې. دا د افغانستان د تیر تاریخ مشکل نه دی، یعنی دا مشکل خلکو نه ده جوړ کړی چې نجونې ښوونځیو او پوهنتونو ته نه پرېږدي. دا د افغانستان په کلتور کې هم ستونزه نه ده، بلکې یوې ډلې چې حاکمه ده د نجونو تعلیم منع کړی دی. په دې غونډه کې دا روښانه شوه چې په افغانستان کې د نجونو د تعلیم مسله کومه دیني او کلتوري جنبه نه لري. میزوري کې د افغان محصلینو ټولنه وایي دغه بحثونو ته به ادامه ورکوي او نړۍ ته به د افغانستان د نجونو هغه غږ رسوي چې وطن کې د طالبانو حکومت خاموشه کړی دی. دلته مو اړتیا احساس کړه چې باید دغه غلط فهمي لرې شي او دنیا ته ښکاره کړو چې څومره د مونږ دین او د مونږ کلتور د مونږ له تعلیم او تحصیل څخه ملاتړ کوي. طالبانو له تیرو دوو کلونو راهیسې هیواد کې له شپږمه پورته د نجونو زده کړې د دوی پټکو موقتي بندې کړي، خو معلومه نه ده چې کله بیرته اجازه ورکوي.